شرازو بسم الله الرحمن الرحيم. تیر ورځ موږ او تاسو په کمپیوټر کې موږ تاسو کوم پروګرام ویلو ورډ پیډ. ورډ پیډ مو ویلو چې لاندې لیکنه موږ پکې لیکو نو موږ څه بده کو د ورډ پیډ څخه. ورډ پیډ چې موږ پیدا کوي په سټارټ بټن باندې موږ کلیک کوي موږ سټارټ منیو راخلاصېږي. په دې کې په آل پروګرامز کې چې راخلاصو دلته لاندې راسو اکسسریز ته. اکسسریز کې موږ کوم پروګرام ویلو دلته ورډ پیډ. نن به راسو د پینټ پروګرام به وایو. نوټ پیډ تاسو کورنۍ کار دی. نوټ پیډ هم د ورډ پیډ غوندې استعمالېږي. په هغه کې موږ یو ساده لنډې لیکنې لیکو. تاسو کورنۍ کار دی. نوټ پیډ ټولو تاسو په درسره وګورئ. کم نوی شی نهشته پکښې کې کم شی نه و پکښې شته هغه بر سره یاداشت کوي را وباسئ. هغه بیا سبا د خرځه ته وښیم چې تا څه کار څه وظیفه اجرا کوي. سم خلاصو نو دومره ته وایم چې نوی شی پکښې شته یو دی که دوه د دې څخه پاکل دی. خو تاسو کورنۍ کار دی هغه به ټول تاسو سره وګورئ. شراځو پینټ ګوري. پینټ خپل رسامي ته ویل کېږي. د پینټ په واسطه موږ کولی شو چې دلې په کمپیوټر کې یو ساده رسامي وکړو. څه شي وکړو؟ یو ساده رسامي. پینټ چې کله راخلاص کړو په دې کې په هوم ټیپ کې یا په هوم مینو کې اول د وار ته موږ کولی شو ځینې شکلونه رسم کړو. مختلف شکلونه تاسو کولی شئ رسم کړئ. د مثال په ډول ساده مستقیمه کرښه ده یا پر مثال یو منحنی ده. تاسو کولی شئ مستقیمه کرښه او څه شي رسم کړئ؟ منحنی رسم کړئ. د هغه رقم د هغه سره وروسته دایره مستطیل یا مربع مستطیل مربع څلور کنجي یا نرم کنجو په شکل سره بیا مستقیم کرشي په مختلف زیات مستقیم کرشي مثلث تر کوم دغه ټول مختلف شکل نسته. هر شکل تاسو سره مو دلته یو اوټلاین سره ست بل چیز سره اپیل سره اوټلاین د دغه شکل شاوخوا د چوکاټ یا بورډر ته ول کیږي. ول کیږي چوکاټ یا بورډر ته ول کیږي. او پیل بیا د دغه شکل د نننه رنگ ته ول کیږي. پیل ګورې ډک ته ول کیږي. ول کیږي ډکول په انګلیسي کې. اوس نو کچیر پر مثال د سټی یو ګلاس کی چیر پر مثال مرچا او راچ په ګلاس هغه کم چر رنگ یا سور رنگ اخلي. کچیر په مثال سور شربت راچو می پر مثال بل رنگ راچو خو هغه کم رنگ ګلاس اخلي کنه اخلي. نو په دې خاطر دلته دغه شیب ته پیل وای. اوس دې پیل ته تاسو تر کم رنگ ورکوي هغه بیا دلته موجود انتخاب وو. اوس تاسو د دغه شیپ اوټلاین په کم شکل سره وي. نو اوټلاین نه دی بارډر یا چوکاټ دی ګرځر کې نه یي. کراین د رنگې په شکل دی. مارکر په شکل دی. د اوویل کلر په شکل دی. د پنسل په شکل دی. او واټر کلر په شکل دی. دغه شاخوا چوکاټ په کم شکل ورکوي. زورت هم د رنگې په شکل سره. پیل د نن رنگ سره کم ورکوي. سولید کلر د رنگې په شکل د مارکر په شکل د اوویل په شکل هر رنگ تاسو انتخاب کړئ. ساس د شیپ پیل کلر په ماغه شکل لازم. اوس دلته موږ دوه رنگ لرو. یو اول رنگ کلر 1 او کلر 2. کلر یو د بارډر لپاره او کلر 2 لپاره د پیل کلر لپاره یا د نن د ډک رنگ لپاره. کلر یو کې انتخاب ګوره سور رنگ وکړو. ګوره زموږ د شیپ هغه رنگ سره کوم ته واوښتې سر ته واوښت د بارډر. او کلر 2 اوس نه لري زه نارنج رنگ وکړم. ګوره اوس کلر 2 سره کوم سو هغه پیل کلر دی. موږ ویلو چې کلر 2 یا دوم کلر د پیل لپاره د شیپ د نن رنگ ته چې شول کېږي کلر 2 نو هغه سره کوم رنگ وکړو هغه دلې په کلر 2 کې ورته انتخاب وو. اوس نو پیل بیا موږ ویلو سولید کلر معنی خالص یو رقم رنگ دی. کراین د رنگې په شکل دی. کراین چې په شکل سره ګوره اوس دا رقم ملي لکه په رنگا یا پنسل چې ډک شوی. اوس نو هر شکل تاسو دلې ورته انتخابوي. نو دغه اوټلاین د بارډر لپاره او پیل د بیک رنگ لپاره د نن رنگ لپاره په کوم شکل تاسو انتخابوي هغه د لیوټ انتخابوي. د مثال په ډول زه تاوم د پنسل په شکل سره. اوس داس ملمیر لکه په پنسل چې هم دغه شکل ډک شوی. پسې سایز لرو. سایز بیا د بارډر اندازې څونه وي. غټ وي که کښنی وي څونه اندازه وي. ګوره بارډر نری کښنی دی. اوس غټ مو کوي تر هغه مې څه غټ کوي او دا بیا هغه خیری اندازه ده. دا شاوخوا بارډر یې غټي او کښنی کوي. کوم پوښتنه ستا پکښې کې دغه سره دې خوا ته پسې موږ برشین لرو. ګورئ شیپ رسمول مز داسول اوټلاین د بارډر شکل او پیل دغه د شیپ د نن شکل مو دا مز داسول دغه څخه وروسته پسې مو سایز د بارډر اندازه چې بارډر غټ غواړو که کوچنی غواړو او د اول او دوهم رنگ استعمال مز دکې چې اول رنگ د بارډر د پاره او دوهم رنگ د پیل کلر د پاره یا د نن ډک رنگ د پاره او رنگونو خو موږ دې ځین انتخاب ولرئ. اگر غواړئ چې بل رنگ جوړ کړئ په خپله نو ایډیټ کلر ته راځئ. سره کم رنگ جوړوئ دلته مختلف رنگونه تاسو کله چې اوکې کړئ هماغه رقم رنگ مې تاسو کولی شئ دلته پوکي جوړې کړئ. دغه سره وروسته پسې موږ برشین لرو. مختلف ډولو سره برشین لرو. کوم شکل برش تاسو که غواړئ ترسیم کړئ نو دغه دپاره به تاسو استفاده کوئ. برشو څخه استفاده کوئ. مختلفو شکلو سره موږ له برشین لرو. غټ برشونه کوچني برشونه سپرې په شکل سره د پنسل په شکل سره د رنګې په شکل سره داسې نه په مختلفو شکلو سره موږ څه لرو برشین لرو. د رسمولو د رسامي لپاره موږ څه به کوئ استعمالوئ. دغه څخه وروسته پسې موږ پنسل لرو. پنسل یو ساده لاین ورباندې ترسیمو او بل بیا موږ لرو پیل ویت کلر لرو. پیل ویت کلر په واسطه کولی شو په اول رنگ چې موږ هر یو رنگ لرو اول کلر نو د پیل ویت کلر په واسطه کولی شو موږ یو تړل سوي ساحه ته هغه رقم رنگ ورکړو. تړل سوي ساحه په دې معنی چې شاوخوا ته جلا رنګونه مابینځ کې یو رقم رنگ ګوره. اوس د سپین په مابینځ کې سپین رنگ دی. شاوخوا ته سره کم رنگ ځینې ګرځېدلی تور کلیک ور باندې وکړئ هغه تړل سوي ساحه ته سره کم رنگ وکړي
اول رنگ کی اول رنگ چہرا کمو پر مثال ز اول رنگ جڑنگ انتخاب گور ہر ترل سے سہی اگہ تو سر کم رنگ کی جڑ یا مثال زرغون رنگ رکھلم دے ذات بے زرغون رنگ کو بل ز بیشن رنگ رکھلم ہر ذات ترل سے سہی نو دے پیل ویت کلر پ واسطہ مشکلہ سگہ جلا رنگ ور پس مش ٹیکسٹ ٹول لرو یا ٹیکسٹ لرو ٹیکسٹ پ واسطہ یا ز کلک کو پ مغازہ کی لکھو لکھن لکھو ہر کم لکھن چتا سو غاڑی کولے دل سے پوکی وی لکھی دات شو ز پادم د ټیکست ټول وظیفه ده لیکنه نو تاسو دلې سره کم رنگ ورکوي او تاسو ته انتخاب ولې سپاره کوم سند نه لرو راغلی لیکنه موږ انتخابو او بیا راځو کلر وان ته په کلر وان کې بیا موږ کولای شو د لیکنه شکل تغیر کړو پونټ مو ویلې چې د پونټ په واسطه کولای شو د لیکنه سټایل څه پوکو تغیر کړو چې کوم سټایل تاسو ورکوي د لیکنه لپاره بیا موږ مختلف سټایل لرو هر سټایل تاسو خوښ وي هماغه سټایل د دې څخه څه کوي ورته انتخاب وي دلته نو دا پزرها او پسلها او سټایلونه موږ د انګلیسي لیکنې لپاره لرو که چې تاسو غواړی چې هغه د لیورته ورکینو دغه د پارتیسپټس پیدا کوي دا پونټ څخه پیدا کوي د پښتو لیکنه لپاره هم زما سره پونټ نستا بیا په کنټرول پنل کې به موږ پونټونه وایي ان شاء الله به زده کړم د پونټونه سټایل د داخلول یا د کمپیوټر د چول طریقه به هم زده کوو پونټونه به ان شاء الله به زده کړم د لیکنې ساز موږ ویلو چې کوارد لیکنې ساز غټ یک شنه کو دغه رقم بولډ لیکنې ته ډبل وال ورکی ایتالیک کوژوال ورکی انډرلاین لاندې لیکو ورکول او سټراکټ تو لیکنې مبینز باندې لیکو ورکول دا ټول زموږ په یاد یې خو مونږ دی دلته یو شی نوی دی ترانسپرنت او اپیک ترانسپرنت ګوري دا لیکنه چې ما تر سیم کړه ده د شاوخوا داسې یو باکس لري چې لري یو باکس لري تاسو ته متوجه سي دا کوم لیکنه چې ما لیکل ګوره شاوخوا داسې یو باکس لري جمیدا مې جلې چې راګرځدل دي نو دا ترانسپرنت ترانسپرنت داسې شکل ته ول کیږي شفاف شکل ته ول کیږي چې معنا بیک گراوند شاته شي ځین ملمیز لیکن دار الا کوبه شفافي اوس ګور د لیکنې بیک گراوند چې دی هغه ترانسپرنت دی یعنی هغه شاته کم شان چې دی هغه ځین ملمیز او کو فیک انتخاب کو بیا د رنگ اخلي سر کم رنگ اخلي دوه هم چې تاسو هر کم رنگ درلودي هغه کم رنگ بیا بیک گراوند تور کول کیږي سر مخلاصو نو ځل ته تاسو بیک گراوند ګور د لیکنې بیک گراوند او فیک یو رنگ ورکوي او ترانسپرنت رنگ نه ورکوي ترانسپرنت دی شفاف دی رنگ نه لري او که او فیک انتخاب کو بیا د رنگ اخلي نو دا د کم ټول وظیفه و د ټیکست ټول وظیفه چې موږ کولای شو صحه څه پوکو رسم وکړو او بل موږ اریزر لرو د اریزر په واسطه موږ کولای شو د خپل رسمي کې او صحه څه پوکو کلیر کو پاکی کو اریزر دوهم رنگ چې هر کم تاسو درلودي تاسو اریزر هم ما غره کم رنگ اخلي او اریزر که غواړی چې غټه کونو بیا چې راځو سایز ته غټه اندازه غواړی ګور دی غټه سول او که غواړی چې کښنه کې دا بیا ګور دی کښنه اندازه سول او که غواړی چې اریزر ډیر غټ کی نو په کیبورډ کې کنټرول بٹن نیسی او بیا د جیمی بٹن وهي کم بٹن کنټرول جام کنټرول جام وهي تاسو د کمپیوټر یا کدا اریزر ته بکیږي غټیږي وزرازمه ګوره کنټرول نیسم جام بٹن وام ګوره اریزر سره کم کیږي کرا کرا غټیږي دا غنځي پر تاسو کول د سپو کې غټه کوي بیا نو هر ساعت تاسو باندې کلر وي هغه ساورت انتخاب وي او کنټرول منفي کوي سو بیا سر کم کیږي کښنه کیږي دا غس هلوسته موږ دلته کلر پیکر لرو کلر پیکر کچې دلته موږ یو اکثر خلاص کړی وي یا پر مثال ته ما د غزر غون رنگ استعمال کړی دي او دلته ما تندر ملمی چې ما کم رنگ استعمال کړی دا خیر دي کلر پیکر باندې کلیک وکي اتوماتیک هغه رنگ تاسو دراخلي نو د کلر پیکر په واسطه موږ کولای شو در سامیت څخه رنگ راوخلو کم ځای څخه در سمیت څخه رنگ راوخلو بیا هغه رنگ په خپله خوښه د برش په واسطه یا د نور ټولو په واسطه څه پوکو استعمال وکړو بل رنگ راخلي نو بیا کلر پیکر ته راځي پر هغه رنگ باندې کلیک کوي هغه رنگ چې موږ کله کلیک وکړي بیا هغه رنگ تاسو کولای شئ څه پوکي استعمال وکړي دا هغه رنگ اوس ګورم ما ډېر ځای څخه راوخل دا هغه ځای څخه راوروسته پسې موږ مګنیفایر لرو مګنیفایر په واسطه کولای شئ رسمي او سهار نږدې کړي پر هر ځای چې راسته چپه کلیک کوي موږ ګورې کلیکونه موږ دوه درلودل چپه کلیک کوو نږدې کوي او که راسته کلیک وکړو بیرته لرې کوي راستا کلیک په واسطه لري کیږي او چپا کلیک په واسطه نږدې کیږي شته نستا بکشي کی او دا غځ خراته خو ته پسې مور سلیکشن لرو سلیکشن په واسطه کولای شو ساحه انتخاب کو دا غځ هغه روس ما انتخاب کړه انتخاب ولي کوم د چې دا پاره کوم انتخاب دې دا پاره کو چې هغه ساحه مور یا ډیلیټ کو یا یو ځخ خو بزته انتقال کو یا کاپی کو د مثال په ډول زلته داس کلیک نسم دا غ دایره انتخاب کړه اوس ګوره زغوان دایره دې ځخ انتقال کم دلته اغه کوم ساتي ما انتخاب کړل اغه مې د ځخه یوړل حالت مخ شي شول سر بخلاصو راځم بدل تیزدم دایره م ګور د ځخه انتخاب کړل حالت دا د څه شتري کاوه سلیکشن کنټرول سی دا غځ کاپي اخلو کنټرول بی بیرته پیسټو ګور دا غ لیکس خبه مات شي وخت یو کاپي م وخت یا د مثال په ډول دا غ ساين انتخاب وم ورته وام چې کاپي د ځخه کاپي واخله او پیسټ بیرته سپو کا پیسټ کړه ګور اغه رقم مربع مشد و هم دنه بلک شي شول کراپ کراپ کچیر موږ یو ساحه انتخاب کراپ پرې کول ته ول کیږي ګور دا غښه کښنا به مول دلی پر کتابچه باندې یا پر مثال په کاغذ باندې شاسته ګول دلی بس هغه بغه چیز نیم پرې کی هغه به مثال ځان سره یا سات باندې تیری اوس کراپ مندل ته کچیر تاسو ساحه انتخاب کړی اکم سای تاسو انتخاب کړی دا هغه پرېږدي هغه نو ټوله ساحه پرې کوي استکه غورځي
اوس ګور ما دا غسه انتخاب کړ ده کراپ کښې کژم ګور هغه ساحه پریشه ولا چې ما انتخاب کړې وه هغه نور ساحه څپ وکړه ټوله ایسته یې کړل له منځه یې وړل او د رساس په واسطه کولی شو د خپل رسامي اندازه څپ وکړو تغیر یې کړو هوریزنټل په پراخوالي سره 100% او ورټیکل په جګوالي سره 100% اندازه تاسو په 50% سره کوئ او که په پکسلو سره یې کوئ زور تم په 50% سره زه کوم پرسنټیج اوس زه غواړم چې پراخوالي 100% او جګوالي زه غواړم چې 50% کم خو ګورئ دلته پراخوالی هم 50% سو نو موږ دغه ټیک مارک په ورډ پیټ کې ویلي وو چې که دغه ټیک مارک موږ کړی وي د دواړه په وخت تغیر کړه داسې نشته کو بیا هر یو کولی شو چې لازله تغیر کړو اوزه ګوره جګوالی 50% نور اضافه کوم جګوالی 50% اضافه کوم 50 ګوره د رسمي جګوالی 50% اضافه سو 50% اضافه سو بل بل ته موږ سکیو لرو سکیو بیا کوژوالی ته ویل کېږي په پوکي ډول او په مونډي ډول که غواړئ د رسمي ته کوژوالی ورکوي نو سکیو څخه استفاده کوي څو درجې زه ورته وایم 10 درجې په پوکي ډول کوژوالی درکوم ګوره موږ سمي په 10 درجې کړه سول څو درجې کړه سول 10 درجې ګوره هسه څه کوژوالی وکړي مایل مایل سول او د رټیټ په واسطه کولی شو سمي وڅرخو ګورئ روټیټ رایټ 90 degrees وایي رستې خواته وڅرخوه 90 درجې ګوره زموږ لیکنه مخکې عمودي ډول وه اوس مرستې خوا څو درجې وڅرخول 90 درجې بل بیا وایي چې چپې خواته 90 درجې وڅرخو چپې خواته 90 درجې وڅرخل او د انډو دپاره مو شټ کټ ویلو کنټرول زیډ کنټرول بټن نیسو بیا چې ووهم زیډ بیرته به راسي بل بیا روټیټ 180 degrees مکمل یې سول 80 درجې وڅرخو او بل بیا فلپ ورټیکل په مړي ډول سره واړوه او فلپ هوریزنټل په پکې ډول سره واړوه ګوره په مړي ډول لیکنه واړوه لوړه خوا لاندې راغله لاندې خوا لوړه راغله او بل بیا فلپ هوریزنټل په پکې ډول سره واړوه رسته خوا چپې خوا ته راغله چپا خوا رسته خوا ته راغله اوس نو سلیکشن کساس پیاتې موږ ریکټینګولر دغه سلیکشن چې موږ کوي د مستطیل په شکل مکوي دلته بیا بل ریکټینګل بل سلیکشن مطلب پری فارم سلیکشن پری فارم سلیکشن کې بیا موږ په خپل لاس باندې سلیکشن کوو په خپل لاس باندې هر کیسه سلیکشن تاسو غواړي هغه رقم تاسو کولای شئ سبوکې انتخاب سر مخلاصو سلیکټ آل ټول رسامي انتخاب کا هغه بیا ډیجیټوي یا کاپي کوي یا بل کار پکې اجرا کوي او بل بیا انورټ سلیکشن انورټ به تاسو وایي ګوره اوس ما دغه لیکنه لغات انتخاب کړی دي انورټ معنا سر چپه کول اوس ګوره که زه موږ ټول لباله خو دغه ساده انتقال یې بل ځای څخه بل ځای ته انورټ معنا دغه ځای سر چپه که اوس ګوره دغه ساحه انتخاب کړی ده دغه ساحه پرېږده هغه نور ټول رسامي انتخاب کړه دته انورټ وای د شوای انورټ اوس ګورم هغه صاحب خپل ځبان پات خو نو ټول رسمي سره کم سول انتخاب سول دا هغه سره پسې ډیلیټ کم ځای تاسو انتخاب کړی کو غواړ چې هغه ډیلیټ کړي نو ډیلیټ بټن وای په کی بوټ کې او بیا هم راځي دلې چې شوای ډیلیټ پر مثال دا هغه صاحب انتخاب کړ زه غواړم دا ډیلیټ کم بټن وهم ډیلیټ بټن وهم دا هغه سره ورسته پسې کوي صاحب تاسو انتخاب کړي پر مثال دا هغه شیف ما انتخاب کړي زه ته دلته انتقالوم ګوره د دې انتقالوم هغه د بیک ګراوند رنگ هم انتقالي بیک ګراوند خو هغه سپین رنگ لري بیک ګراوند شاته رنگ سره کوم دی سپین دی هغه مرسه انتقالي نو د سلیکشن کې وای وای بیک ګراوند ترانسپرنت سلیکشن سلیکشن ترانسپرنت ک برب بیا د بیک ګراوند رنگ نه انتقالي واز به هغه رنگونه انتقالي چې موږ جلا پکې رسم کړی اوس کچې به ترانسپرنت ټیک مارک نه زکو برب نو هغه د بیک ګراوند رنگونه هم سبق یو سره انتقالي دا چې وز پاور د ترانسپرنت سلیکشن وز پاور سلیکشن ترانسپرنت ک یعنی د بیک ګراوند رنگ ځنی پټ ک هغه مور سره انتقالاو کوم پرستانه خو نه سبق شي دا هغه سره ورسته پسې پال مینو ټول تاسو ویل ده د نیو پواسته موږ چې نوې سفر خلاصو د اوپن پواسته یو سب سې ورسې میرا خلاصو د سې پواسته هم دا غره سمي سبتو او د سې اس پواسته په نور مختلفو شکلو سبتو دا ټول د اکسو شکل دي د پرنټ پواسته موږ دا غره سمي چاپو او پرام سکینر او کیمرا پواسته موږ کولای شو د کیمرې څخه یا د سکینر سکینر هغه چاپ ماشين پر سر باندې کې سمیندار نه یته چې کاپي ماشين د کاپي ولا تاسو د تاسو کوم شي تاسو کاپي کوي هغه په وینداره باندې کښې دي بیا په پرنټر کې بټن وي مثال هغه ته کاپي کوي اوس هغه ته سکینر وایي نو که غواړئ د هغه سکینر څخه عکس د ډایرکټ دلې راوړي نو پرام سکینر انتخاب وي او سینډ ان ایمیل په واسطه کولی شو د خپل رسمي په څه کې واستوئ په ایمیل یا برېښنالیک کې واستوئ او پراپرټیز په اړه د ډاکومېنټ پراپرټیز دي چې په هغه کې تاسو ویل دي چې د هغه اندازهګیري په څه سره کوي ګوره هلته موږ ویلې په انچ سره اندازه کوي په سنتیمیتر سره که پکسل سره هلته یو بل شی نه ولا دی تاسو کلر رنگا رسمي کوي او بلک ان وایټ انتخاب کوم بیا به تور سپین رنگونه وي سره کوم رنگونه به وي تور سپین اوس ګوره موږ هیڅ بل رنگ نه درو یوازې سره کوم رنگونه تور سپین نو دلته کچیر تاسو په آپشن کې ورته ویلې وه کلر نو رنگا رنگونه تاسو به استعمالولی شئ او کم چیرې کلر نه ورته ویلې نو بلک ان وایټ مو کړی بیا به تور او سپین رنگونه وي او اباوټ موږ د پینټ په اړه معلومات راکوي چې پینټ د کوم پروګرام کوم وینډوز په اړه او د اګزټ په واسطه کولی شو د پینټ څخه ووځو یو دغه شی پاتې شو سیټ از ډیسټاپ بیک ګراوند کساس په یاد د وینډوز په اول درسو کې موږ ویلو چې بیک ګراوند زموږ د کمپیوټر د شاته پردې ته ویل کېږي د شاته کوم عکس باندې ولاړ وي
وزل تواي سيتاس ذا ستاف بيكراوند دا زموج رسامي چې موږ کړه ده دا په بیکراوند باندې ودرو وای مخکې له دې چې ته دا رسامي پر بیکراوند ودرې واره باید څه پوه کې ثبت کې زه ته هم ثبت کې په کوم ځای کې په پکچر کې زموج رسامي ثبت کړل ګوره اوس زموج رسامي پر کوم ځای باندې ودرېدل دا ستاف پر بیکراوند باندې ودرېدل بیا راځي دلې ورته وای سيتاس ذا ستاف بیکراوند کې اوس نو پیل معنا ټوله سکرین باندې ونیسي ګوره هغه زموج کښنی رسامي ټوله سکرین نیول دي او بل ټایل ټایل معنا څه وار تکراران راځي ټایل معنا سره کوم ځای راځي ګوره هغه یوه رسامي ده څه وار تکراران راځي هغه ټوله سکرین باندې نیسي او بل بیا سینټر لرو سینټر معنا رسامي دي یوه دانه وي کښنی په مابینس کې دي راځي کوم چې انتخاب کړی وو سینټر مو انتخاب کړی وو سره په خلاصو نو دا د سټز د بیکګراوند وظیفه وه او اخیری په ویو کې زوم ان رنج دې کړه سمیا او زوم اوټ لیریک سلفی صدا د ښکارا ک خط کا ښکارا ک میش کارا ک ګرډلاین جالی خام پر صفه بنج کارا ک میش کارا ک او چې بار د غلاند لیک چې موږ د دیپال اندازه او موکیاتو او واغه زوم ان زوم اوټ کارا ک دا غسر بار ښکارا ک یا ټیک مارک ور کړیش کارا ک ټیک مارک نشته کو بیا نش کارا کیږي او فل سکرین زموږ در سمې فل سکرین ښکارا ک مینه ګان شانټون ځنی پټک مکمل سکرین باندې ونیسه او بل تامنیل لرو تامبنیل د زموږ رسامي په کښنی بل سکرین ښکار کوي تامبنیل د زموږ رسامي په بل کښنی سکرین ښکار کوي د هغه وخت موږ استعمال ولای سو کله چې موږ د رسامي ډیر رنج دې کړی سره کم کړی ډیر مو رنج دې کړی بیا هغه وخت موږ څه کارولای سو تامبنیل کارولای سو تامبنیل زموږ د رسامي په خپل اصلي اندازه کې طبقه په کښنی وینډو کې ښکار کوي دا چې وظیفه ده تامبنیل وظیفه ده کې ځینې ستکو بیان ښکار کوي کې ورکو ښکار کوي او که رسامي پر مثال لیره وبیا تمنل مونږ نس کارولای تمنل هغه وخت مونږ کارولای چې مونږ سمې شډیر نږدې کو بیا تمنل کارولای کوم څه نستاب کې نو دا چې بوزې پاو ده پینټ بوزې پاو په پینټ کې نو بیا مونږ مختلف پر سمې نه پډې راسانی سره تر سره کولای سم مختلف ابجکټونه پکې شمول سده د رسامي د پاره مونږ استعمالو یواز مونږ په پینټ کې ادب داو چې مونږ چې څه زده کوم دا غسدا د برش او د رنگونو د دې شان د ټیکست او د دې شپونو د استعمال زده کو تاسو به سبا د خیره په پینټ کې یو ساده رسامي څه پوکي جوړه کړئ زه به څه مثالونه تشکاره کوم څنګه رسامي تاسو باید جوړه کړئ